اغه نپلونو اغه دومره سزا راکړه چې د هر څه نه خلاص شو مونږ باندې یو دکاندار د 10 روپو اعتماد نه کوي اوس وی ته به مال سره کې کار روزګار دی نشتا پېښه هسه ابد ګرځي بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو د چارسدې په چوک کې ولاړې مو نه نه پروګرام دی زمونږ د حواله سره چې لاک ډاون شروع دی تقریبا دا دویمه میاشت روانه ده او د دوران کې حکومت سو اعلانات وکړو تقریبا یو ځل اعلان شو 71 باندې میسج بیا هغه بل یو دغه سفګر یې ورک 85 جی ایس یو غالبا 81-85 دغه سفګر یې ورک نو په هغه باندې میسجونه نو بیا په دې دنیا خلکو میسجونه کړی دي چې یاره مونږ ته کومه حکومت اعلان کړی چې هغه 12000 روپۍ او ملو شي نو بعض کسانو ته پک ملو شي دي خو مونږ چې زیاتره کم او قتل زیاتره د دکاندارو نه چې کم زیات متاثر شوي دي تر اوسه پورې تقریبا زیات چې کم متاثر شوي نو هغه کې د سپلو چې کم چپل اسوسییشن دی ډېر زیات متاثر شوی دی او سره و سره درځان ډېر متاثر شوی دی دغه څه کپړو دکانداران دي نو هغه کې چې موږ د زیاتره نه تاسو کو نه زیاتر هم دغه خبره چې یاره د جانچ پړتال مې جنر راغلي خلکو ته یا چې کوم ته باز ته پکې اهلم لیکل شوی دی هغه ته پیسې نه دی ملو شوی نو ګورو د خلکو نه په دې اقلبه تاسو کو چې یاره تاسو کوم مې ستونه کړی دی په 71 باندې یا دغه نه علاوه نور کوم ور کړی دی خو عجیب پالیسي د حکومت څخه چې اکثر موږ ګورو نه دینه او ما کیسه جوړ کړه کوم چې هغه ان کی سو ہے کی سو ٹی ٹی سو هغه چې کوم نو کرے خلک کیو باغی باندې هغه چې کوم داغه د پاره پیسې جمع شي او بیا چې ګورو داغه رزلټ دغه سروز لکه زیرو رزلټ وی ډیر خلکو ناس پیسې لاړ شي او کارونه شي دغه سي میسجونو باندې سر اوس خو پیسې نه کټ کی یا روسي بیا باندې کړ حوال به یو میسج تقریبا شپږ پم کټ کی دی نو چې دومره میسجونو خلکو کی یو امید خلکو ته دغه شي دغه خبره دا چې دا کم دکاندار دي دا ډیر زیات متاثر شوی دا سي چې یو خو خودي روزګار باندې وي دغه خبره دا چې د حکومت څخه کلیر کټ پالیسی نشته دا دکاندار دي لاک ډاون باوجود د دینه کریان غوستي کیږي بعضي دکاندار پکې دا سي چې هغه دکانونه مخکل ځکه چې کریان دوی سره چاته نه برازي ترسو دوی روزګار باندې وي د دې کړئ بیان شو ورکولې نو خلکو نو په دې اقل باندې تاسو کو چې دا حکومت کوم پالیسي کوم سکیمونه جوړ کړی لکه احساس پروګرام شو یا دا میسجونه شو په 71 باندې کوم میسجونه خلک کوي نو دوی خلکو ته سوم را دي نه ریلیف ملو شو سونه خلکو ته پیسې ملو شو دي کلیر کټ اس نشتا بعض خلکو تر عزیز دل تنظیمي سره رابطه وکړي چې دل تنظیمي له ور شغي ته سره پتن لګي د دې باره کې نوټیفیکیشن نه شوی نو دا سي ګورو دي خلکو نو ته پوښتنه کو راځي چې عوام په دې اقل سوي نو میسج خو مونږ کړو خو هغه مونږ د رقم نه دی ملو شو سپور نو سر جوابي میسج کې دا لیکلو چې را اهل دی او سر دا پکې لیکلی چې اهل نه مونږ له ودا چې راغلو چې تاسو اهل یې او کوم سم سمیا شو نیمه چې دې چې لاکډاون ختم شو خو پیسې ټیک کارت وروړي او پکې نشته خو چې کارت وروړي او پکې نشته او بل یو خبره کوم چې کله فیسبوک او ټي وی ګورم بس خلک من خلکو دانه وکړ خلکو دانه وکړ نو دا تخت تعالی باندې ګانو دي دکاندارانو سو ګنا کړی ټیکتا مالک لینو ورکه هغه چې کوم شاګردان دي دوه دې ضرور پنځري تر هغه نه تاسو کا دغه نمونه ته والا هغه لا ورکا دا اوس د تمنګ دکان دی باندې کم اس کم داري سب میاش یو نیم شو او زه ورته هغه چې ټي وی او فیسبوک کولو کې نو ولته دانه ورکه او دلته ها پرون پا عبدالولی خان کمپلیکس کې ورکړی دي قسم زاد قسم کوم کنه دلته څوک دی څوک دی خبر شي چې دا کوم خلکو له ورکړی دي ولی نه غواړي خو ولی باندې غواړي هغه چې ستا په کې سامان پروت دی کنه ورکه بچی ته سامان بارو لا اهل لیکلو خو چې کله کمپیوټر لکاټ ورولې او پکې نشتا اور هغه سبورو کرا بشي نو په پته نه دا پکل راځي دوه میاشتې بس پر ځي کنه پړو راځي بنا ځای غپ شپ را سره لګي په پته نه پیږي نو یار ما ته هیڅ سم نه راغلی بس ما هو مې سې کو واپس کېدو ما 71 باندې مې سې کړو او کړم مو اے سم نه لا مې سې درکم نه لګي جوابي میسج نه دی راغلی او هغه وی اول براته وی جانچ پړتال اوس هغه جانچ پړتال هم ختم شوی اوس یې میسج وکړه جواب هم واپس ناراضي سرکاري نوکر نه نور چنچه والے ما چنچی چلو
هغه مون پولیس والے بریدی نه ټول ورځ کله یو خامنډو کله بل خامنډو چوم درې نو سلور سو شپک سو روبه پرچر ال را کینو درې سو کړي نه شپک سو رانه والی ا مسج دکړو پېک ا مسج کړه هغه عمران کړه را لوي ته اخل نه ویته نه او سرکاري نوکری هیڅ سم نه منه کار ته سم نشته وس پدی 1000 روپیا پم کې نوکری ما بخلې کوم ولا مونږ له خو یو چور نه کړی زو اور ازو کوم پاده را دا غا سکول ته ور شو هغه شناخت کار یو شو او دې مونږ ته نه دی میلو بس دې کړو او دی او نو بس دا دغه په نور پیګم نه کو شناخت کار مې اور کو دا غې ارڅه واغشتل او دا تات پاسې په خپل اډر راځي زه تی کو کار کوم چې ابړي واره او درې مې سلور مې زامن دي نه غوي ته میلو شي نم خدي ته میلو شي نه مونږ ته میلو شي بس سبو الله دې رحم وکي جنو حکومت هم داسې ګډ وډ دي او دې پالیسې ته په کوم نظر ګوره د حکومت څخه ما پالیسې رو یاره جی بس الله خپيږي او دوی خپيږي مونږ پسو وای سم څه ګڼه میلو بشي دا پیسې دې غریب مل نو دا خدای خبر شي دي دا نه راکې کرا کول یو سپورې به راکړي کنه په کورونه دی وی شي کنه دینه که خبره شته او او یو چې چا سره د بینظیر کار دی هغه ته ملاوي چې چا سره د بینظیر کار نه هغه ته نه ملاوي کې زه ما چې حکومت خ کوي په دې کورونه یو تسکیم کی یاره د حکومت د اړه خو زمونږ دار غره چې لکه دوی وی کارونه او کارونه په منګه روزګارونه باندې کړی څوک چینچانه چلی دا غره صف خپل کړه چینچی کړه ټاټکی هغه ټاټکو والم رو چې کمځه کې مونږ په پیخور کې کار کوو په بخشو کې لګي حال تم دا شان مونږ ګڼ کسان په لنټر کې لګي او راغې نه روز غلول وي کارونه باندې وي کارونه دا دا شان حساب دی او پاتې شو دا پیسو دا دغه نو په هغه کې مې میسج کړی دی په میسج کې راته ویلی جاج پړتال کیو وې دا باندې کې یو سبب کېږي حکومت ته مونږ دغه خواسته شروع د مونږ د پیسې دی وشي او کو نکی کې نه چې خپل کاروبار خو راته سٹارټ کیږي نه جی چې موږ د ډېر غربت سره مخامخ شو یو موږ د ډېر تکلیف ته ادا شان دي ټولو ته تکلیف دي کله څنګه معمولی روزګار ولا خلک دي هغه تباری غرتي موږ د سمادن سره د حکومت ته اړه غسه امداد ملو شو نه لري څو نور څه دغه نشته راسي اخر موږ به کوسې جی ارسه هغه شی لیکنونه دي کلی دي هغه ته یا میسج ته لري خو سره چاته روپې نه را ملو شو ته ملو شو یا به نظر کارت والے ته ملو شو چې کوئی شل چل دلته پیسې وام کشته او بیا ما کوئی ته ملاویږي اخر د نور خلکو غم پکار دي هغه په پندونه واغشته کارت ارمیاش درې ممیاش پس 5000 روپې علی د نور غم پکار دي کم چې ټاټکی مزدوران دي کم چې هغه دي د یړمار دی دوی غم پکار دی د لګاړو ولا غم پکار دی د چنچانو ولا غم پکار دی موږ به معمولی روزګار ولا غم پکار دی زمونږ ته باشو پکې بالکل ام پی او ایم ان او ناظم اعلی خو سره دی کې سکار نه ساتي نو تعلق ساتي نو چاته پوس کې چې داس خدي او کبد دی هغه یو سره ته پوس نشته هغه کورونه کې ناس دی به غم خوشاله دي هر څو ته ملاوي کې تنخواجان اسم ملاوي کې آمدن ملاوي کې خو دا قوم غم سره نشته قوم څه کوي چې مونږ غوړ ورانو ټکسیانو والي دلته هم څه پولیس ولس نه پرې دی وای تیار اورا وایرس راغلی دی هلته هم کرایا والا شرمې دا کور کرایا والا په خدای باور وکړه تیل خبره نه ده چې مونږ خو سینجي سوځم کنه مونږ تری سینجي ارزانه شي مونږ لا دا کور دا کرایانو غم کې دا دغه غم درالو کې دا بچو هغه 2000 روپۍ چې چارې به نظر کارت دی هغه غشتي مونږ لا نه راکې ما ته وستا جان پړتال کوم جو سا پورې جان پړتال ولا شو چانه مې جې تا پوسې کړې با تا کټې چانو ولې ولاړو چوکې الله الله کوو په څه جو ته شرا دو بس تا ته پته نه لور ارسه انتظار باندې یو چې میسج راشي هغه ګورو نور په پته باندې پین شو ولا بس میسج لګې مونږ خو جوړو بده باندې پیګو خو لکه هغه کې هغه 12000 روپۍ لیکلي خو لکه نه راځي هغه میسج مونږ بسې ولا بس هغه دیاري میاړي خو نشته ورځي روزو کله سلو کړي او نیم سل لوپې راکې راځي دا مونږ د عمران خان شکریا ادا کوم چې دا خلک په کور دننه کړو تبدیلی رااله او خلکو خپل خزي پیجن دي او دا غشته پیسو نه خلاص شو اوس الله الله کوي نه 2000 روپۍ شته خله پکې ولا جنت پردوس ورکی زګه خلکو خپل خزي پیجن دي دا غار سره خلاص شکر دي نه 2000 شته نه راسل شته او دا الله سره ته پراتی دي پیسې واغشته خلکو چا واغشته ام پی اګانو واغشته غریب سړی پکې نشته نو ما ته ملو شو دا اشتري زخ نخلا شو او یا ته زره وی دا غی نخلا شو ها و هیڅ نشته نه کتر نشته نه په خطر نشته ها اسه وازه ها او خپل پکې مرغان پکې جون ورکی زګه دې ټولو
دکاندار ویلا خپل خزه بجن دی پر دوه زره ملاقات کولو دا ولی چې پکور کې نسل او دا اشتر زر نه خلق نه شو نه دول زر اشتر نه ولشت او نه هیڅ نشتا حالات په کوم اړه حالات روان دي او دوه نه غولیو کې دوه نه غولړو یو مش نو کړي ګیله اوس نه کوم دا خو دې ځوانان وایي بیټونو دا اوس دې بیټونو دا ټیچی او واخه بیټونو دا عمران خان تکړه سړی دی خو دې ولا جون ورکی زګه تاسو خپل خزی پیجن دی او ټول دکاندار په ماستن چل ها او زشت پر رزق نو خلاص به شو کړی چې کرونا ولغه تیږي چې دا کار سم شي لا کمی دی مړو کم کمی دی زخمیانو کم کمی دی چې دا خدای پاک برابر کی هر څه پټی شي بس حالات خودم را خراب شي ویری چې منګ خپل مزدورون هم فارغه شوی یو او خوزګار یو نور با سو آیا دمو خوڑیر غط اعتماد و پدی بانده چیره دابو کی دابو کی دابو کی او دو آگانی ویو نپلونو چی دل بام کل آغا نپلونو آغا دم را سزا راکل چی دا هر سن احلا شو پیشوی دم را چی منگ بانده یو دکاندار دا لس روپو اعتماد نکی اس وی تبا مال سر آکی کار روزگار دی نشتا پیشوی حس عباد گرزی نو منگ هر ٹیم کی چی خیری دی او دی خپل زان تا دی ولی چی منگ با هر ٹیم کی دا چگه والی چی تحریک انصاف و زندہ آباد زندہ آباد دان لیکن پارزے کی جنڈے لگولے وی آگی منگ دم را پیمان اکلو چی آئندہ منگ وی خدای پاک چی دی نم بم دا دی ناخلو نو دیر زیاد پریشان ایو او دا دکانداری هم دا حال دی چی اس دا بازار تروتیم چی میں دا دکان بسا حالی نو اغم بس نم پری دی خواهد پولیس زی رازی دا یر اینا چه دینو دا دکان دا خپلی دکان نا پغلا سی زراخ دو نو دا زمانگ زندگی دا جی مالک کری غاڑی دا مالک خوجی خامها کری غاڑی اغی خوبی چی را کری برا کوی دا خو نشتا دی دا خبر بگی نشتا کری سوکیدار تموی چی را دین دل را سر گزارو کاوی گزاره نشتا پیشوی خامها پا هر قانون بچی منگ لبخ پل پیسی را کوی نو منگم پریشان چی خدای سوکو کم طرف دا لار شو دول زره نه هیڅ نشته جی مونږ وای چې دا چا چاته او جی میسج هم کړو او نه دی ملو شوی بالکل د سره انم پاسپورت دا یو شی نشته لګه جی مونږ یرا زمون اکاونټ شته یا بل دا سه بینک بیلنس شته او مونږ لورانی کینو زمون سه اکاونټ نشته دا غیبا وجود یار جی په دا یو بل نه راغلو لشل په ما جمع کړی مونږ وی چیرې دا کوټه کې به جوړ کو او هغه په داسې شو چې هغه شتم ننوارو لو کوشش کو چې دا حق ته بچا خرڅی کو چې څه کې دوم حالات خراب دي نو دا غدم غ زندگی دا نو یار جی بالکل د مو غوړ دوم رات سوج مشته چې وختر شته او کنيشته او کله دی او کله نه دی دا روجو جی مونږ ته پته نه لګي پروژه نه یو په نو دا غدم غ زندگی را به دکاندارانو نه لشل په خور را خور بس ګورو بو سره بیا بالکل جی په یک سیکا تر باندې میسج کو او د جنج پرتال میسج را تر هغه خو پنه پوي کو چې د جنج پرتال په اقوام متحده کې کی کو پاکستان کې وکی کی اوس پوری واپس ریپلای نه راغلی او چکم یون کونسل دا غیا نیبر هوټا کا مشر دی هغه لاړلو و یره تاسو کاغذ کاروي مونږ کړه اوس پوری لا میسج نه راغلی نه ریپلای راغلی نه په موبایل باندې راغلی او نه پوی بجدا بس چل کیږي یار جی زه خدا سے وېم چې په 171 باندې د حکومت د خلک دوکا کړل میسج خلکو وګو په 171 باندې وو ورپه د خلکو نه کټ شو نو دی و چې 11 کروڑ عوامو میسج کړی دی نو دا 11 کروڑ عوامو نه چې کندینو 11777 یعنی 77 کروڑ روپے عمران خان لاله نو زه عمران خان صاحب ته ریکوست کوم کم سے کم عمران خان صاحب دا 77 کروڑ کې 70 کروڑ ساجو دا 2 کروڑ واپس به عوامو تقسیم کا 10 ظلم خو مکا چې په 171 باندې میسج خلکو کو او وو ورپه د خلکو نه کټ شو زمونږ په کې خپل باندې تقریبا 30-35 روپے ران لاله مثال 15 میسج جوړ مکړل او لا واپس نه راغلی حالات خو تاسو د غریبو خبره کوي غریب خو اسیم دا د پاکستان د بیوروکراسي اصول دي چې دی به غریب خو غریب کوي نو له به دا بیوروکراسي چلیږي خو چې تاسو ګورئ نو ډیر څه په پوښه خلک چې کم روزمره ژوندۍ والو او نارمل ژوندۍ والو زما دی په الله قسم چې هغه خیر تکې نه اصل خود ډیر مجبوریت د لاسه هغه د چانه پیسې نشي غوښتل هغه د چانه سوال نشي کولی نشه ته دا ویل شمال راشن واخله ګورئ تاسو کتل بلوس په چرته کې یو اخبار فروشو حکر اخو کوشش وکړل ولی ډیر خلک داسې دي چې خوددار دي هغه نشي غوښتل د چانه او حالات داسې دي چې سات ته سات غریب خو غریب تر کیږي او مالدار خو مالدار تر کیږي په دې قوم باندې رحم نشته په دې قوم باندې زه ګورنمنټ خواست کوم چې دا الله نو یریږي دا وبار غلې دا الله تعالی یو قهر دی یو عذاب دی او دا کم خلک چې دا پیسې جمع کوي په دې کې په قران کې مې مالو عدد
خپلې پیسې جمع کوي او بار بار شماري دا به نه پاتې شي او دغه سر څلور ګزه کفن بدن سره وړی او دې قبر ته بځئ. نو په دې غریبانانو رحم وکړئ. کوم چې خلک ستات والا دي مالداره دي وسی رسی په خپل چم ګاونډ کې د غریبانانو خلکو خیال وساتي او اسپیشلی د صوبیت پوشه خلک چې کوم روزمره زندگی والی دي او د دې لاک ډاون په وجه باندې هغه متاثره شوي دي یا ورکوټي روزګار والا دي یا د ټرک ډرایور دي یا د کلینډر دي یا د رشکی ډرایور دي یا داسې نور څه دي اړې مار دي هغه په کورنو کې پراته دي او د چانه سوال نشي کولی. نو د مالدارو خلکو ته یو ریکوست کوم درخواست ورته کوم چې دي په خپل کم ګاونډ کې د نظر وګرځي او په خپل کلي ولس کې دي خلکو له خیرات زکات ورکړي او د دې خلکو د خیال وساتي. کتونکو تاسو کتل د چارسدې د خلکو څه حالات دي او کوم چې په 171 یا په نورو دغه باندې میسجونه شوي یا 12000 روپو لپاره چې کوم خلکو اپلای کړی وه نو زیاتره خلکو ته هغه نه دي ملو شوي. دکاندار چې کوم دي زیاتر نو په دې حالاتو کې دکاندار زیات متاثره شوي. دکاندار ته زیات په دې مسئلې دي چې خوا کرایدار کریانې غواړي. پکار دا ده ضلعي حکومتونو له دا پکار ده چې ډیپټي کمشنر صاحب داسې وکړي چې یاره دا کم د دکانونو مالکان دي د مارکیټونو مالکان دي چې هغوی سره دا خبره وشي چې یا خو دا کریانې دي ته نیمې کړي او یا داسې کوشش وکړي چې د حکومت دا اړخ نه ورته ریلیف ملو شي چې صوبایي حکومت له هم دا پکار دي چې یاره دې د دکاندارو په ځای د کوم دا ریلیف فنډ چې چې د مالکانو سره داسې طریقه کار جوړ کړي چې یاره د دکانونو کمی کریانې دي چې هغه دې ته د مالکانو ته مناسب کریانې دي په ځای ورکړي شي نو دکاندار ته به څه ناڅه ریلیف ملو شي. ځکه چې دا کمې طریقه روانه ده 171 یا دا نور طریقې د 12000 روپو د دې کې موږ وکتل چې زیاتره کم خلک دي نو هم مستحق دي خو ته دا پیسې نه دي ملو شوي. حکومت له پکار دي چې دې خلکو غم وکړي. لاک ډاون پکار دي په دې حالاتو کې دا اوس هم موږ وایو چې دا پکار دي ځکه چې دا بیماری زیاتېږي خو سره سره د غریبو احساس پکار دي چې کم غریبانان دي او هغوی ته کمې مسلې دي د چا روزګار متاثره شوی دی نو پکار ده چې دوی په ځای دا کریانې سي د حکومت ورکړي نو خلکو ته به ریلیف ملو شي او باقاعده طور به دا خلک لږ کور اشاره هم شي. هم د دې سره اجازه غواړو. د لوی الله په امان.